قدرمنو کتونکو سلامونه احترامات دا ټیم موجودی ما تحصیل چغرزی کی د خوړ په غاړه او ای زمانہ دوړه کار نشي یا به منګه وړم یا بڑنګ بنګ زما کتونکو دا تاسو کته شه نیخ په نیغه باندې ګرمي چې څنګه ګرمي کیږي نو دې خوړونو کې رش سی واکیږي دا واړه چې دینو لامبی را لامبی او پدی کی پدی وبو کی او گیم کی جاغی ته مچي وای ایو بل نیسی را نیسی په بلتی بوبو کی منډي وخی تاسو ته بخایو دلته کی کته شه تاسو نیخ پنی غ باندې زمون سره دا وړ دی ګورې تاسو کته شه حزنی بګی دا گرمو ته ناسی دا ملاګانی دا کی توري شي ودو لام بی لگا بس کی نه چې دا ګرمۍ موسمی او چې نو دا واړه راوځي په دې ګرمه کې او په دې خړ کې چې نو لامبي را لامبي او چې نو مختلف قسمه آوازونه کوي او په دې کې یو گیم ورته وي مچي مچي کې یو بل نیسی او بس ډیر زیات فن کوي.